دا د کراچۍ ښار څخه 100 کیلومتر لري ټټي ښار ته نږدې د مکلی په نوم قبرستان یا هدیره ده چې په 912 اکړه ځمکه خپره ده. د مکلی په دې قبرستان کې د 14مې صدۍ څخه تر 18مې صدۍ پورې د واکمنو حاکمانو د کورنو او جنګیالانو قبرونه شتون لري. د دې ادیری بنیاد ایښودونکي ځایي بادشاهانو جام اونړ او جام تماچی په 14مې صدۍ کې د دې بنیاد ایښودلې. له هغې وروسته ارغون، ترخان او بیا مغلو دلته ټټکي حکومتونه کړي دي. دلته د 4 بادشاهو ادوار تیر شوي دي. له 14مې صدۍ څخه تر 18مې صدۍ پورې ټټکي د خوشحالۍ او مالدارۍ دور و. په یاد قبرستان کې د وړو او لویو قبرونو شمیر په لسګونو زره ښودل کیږي چې شاوخوا 15 لویې مقبرې پکې هم دي. دلته تر ټولو غټه مقبره دا ده. دا د مغلو د گورنر عیسی خان ترخان مقبره ده. په 1412 عیسوي کال کې عیسی خان د ځان او بچو لپاره دا مقبره جوړه کړه. دا مقبره په 1800 کال کې جوړه شوې ده. د مکلی په دې ادیره کې د 14مې صدۍ څخه تر 18مې صدۍ پورې 12 بادشاهان او 33 گورنران دفن دي. د دې هدیرې کلتوري او تاریخي اهمیت له کبله د ملګرو ملتونو سازمان یونیسکو په 1971 کال کې مکلی د نړۍ کلتوري میراث په توګه اعلان کړی ده. نیاز علی، مشال ریډیو، کراچۍ.